لا باندې امیر څخه تازه او بد خبر. سلام، وخت مو بخیر. په مکړې د نن ورځې تازه او مهم خبر ته، د باندې امیر پارک ځینې هوټل لرونکي او دوکانداران کاروبار مو اغیزمن شوی. د بامیانو د باندې امیر ملي پارک په سیمه کې ځینې هوټل لرونکي او دوکانداران وایي وروسته له هغه چې طالبانو دغه پارک ته د ښځو په ورورتګ بندیز ولګاوه، کاروبار یې ډیر کم شوی دی. د بامیان ولایت د باندې امیر په ملي پارک کې ځینې هوټل لرونکي او دوکانداران وایي دې تفریحي سیمې ته د ښځو پر تګ له بندیز وروسته د دوی کاروبار بیخي کم او حتی صفر ته نږدې شوی دی. له دې ډلې قدسیانوي چې د باندې امیر ملي پارک د ښځو په بازار کې لاسي صنایع پلورل، ازادي راډیو ته وویل چې دوکان یې تړلی دی. هغه زه په باندې امیر کې د لاسي صنایعو دوکان لرم، دوه اونۍ کېږي چې زه باندې امیر ته تللی نه یم. کله چې میرمنې منوي او سیلانان او مسافر نه راځي، دا سل په سلو کې اغیز لري. پلور کم شوی او هیڅ نشته. ټول توکي د بامیانو خلک نه اخلي. کله به چې له نورو ولایتونو څخه خلک راتلل، اخیستل یې. نوروز هم چې باندې امیر ته پر لاره یو هوټل لري، د خپل کاروبار د پکې کېدو په اړه کیسه کوي. هغه زیاتوي هغه عاید چې مخکې مو درلود اوس صفر ته رسېدلی. موږ خپل کارکوونکي کم کړي او آشپز مو هم ځواب کړی دی. نور ایله یو یوه یا دوې اونۍ د کار کولو په خاطر مقاومت وکړو. دوی وایي د باندې امیر په پارک کې د ښځو پر تګ له بندیز مخکې کار ښه و. ځینې هغه کورنۍ هم چې باندې امیر ته یې د تګ نیت درلود، وایي له بندیز وروسته له خپلې پریکړې په شا شوي دي.